Hi dosto, this is my bicycle and I this is my bicycle the cycle ta is la suna na rodam the cycle be la so chalo ta zama cycle bhi nahi da zama alaka da cycle ta is kum la suna rodam the siza safar par la rakom the cycle par be la so chalo سیکل د زلاس پرلم زګاسي سیکل په بیلا سوډر شو سای وسانه اس نه بدلا اس کوم په تکلیف او نو بس سیکل په ډیر شر وای نو کوم وخت سي مشکل زای بیا به نو سیکل تاسو لاس روړی لکه جام کړای دی اچ زای تاسو بات من سیکل ته لاس روړی دا نه خسته شو نه ورځي لاس ترم ماته نه شي ایسا ایک وتا اس روڑی کنی اس سمالاری بیا بنو تھا سی پبیلا سو والی سائیکل وچ لوین نو سو دی لک